وخت لري چې بازار ته ولاړ سو $100 دی په افغانۍ تبادله کو هغه تمرین خلاص وزول خیر نوری صاحب دا صرافی خود افغانستان دا هم جواز داری تو بگره ورشتا زه چې یو داسې صرافی ته ولاړ شو د افغانستان بانک جواز هم ولري هم به مکار وسي هم به مزړه ارام سي تمرین هم د صحت لپاره ډېره فایده کوي خیر یو سه ځای دی راوستلو دا سره پی د افغانستان بانک جواز هم لري مننه خیر یو سه زوبه د پیسو تبادله د جواز لرونکو صرافیو لاله تر سره کړی